ثاني نوین قدر منو لیدون کو ریدون کو سلامونه اونې کې هیلې مې ومني دوستانو افغانستاني نوین لزان سره لایک کړئ سبسکرایب کړئ او له دوستانو سره مو شریک کړئ نن مې داس یو مېرمنې د ژوند تریخ داستان ولس د خپلې بدبخت ټولنې د انسانانو پر انسانیت راته شک پیدا شو ما د ژوند ستړی داستان لږ رالنډ او خلاصه کړ تاسو هم کولی شئ وای ورئ نومې ریزه ګل وه د کندز ولایت د خان آباد ولسوالۍ اوسیدونکې وه هغه د دماغي ستونزو له امله خپلې کورنۍ له کوره ایستلې وه او شړلې وه دې ښځې وروسته د کندز ښار ته پناه یووړه د ښار په کوڅو دوکانونو یو ځای او بل ځای به یې شپې تېرولې په دې لیونتوب کې هم د وحشت او دهشت په لوی ښار کې ورباندې نږدې سلګونه ځله جنسي تېری کېږي له همدې امله 15 ځلې حامله شوې ده چې درې ماشومان یې مخکې له وخت څخه پیدا شوي او مړه شوي دي او دوه اولادونه یې ژوندي او پر خپل وخت باندې پیدا شوي ول په ژوندۍ اولادونو کې یو ورڅخه اوبو غرق کړ او له خپلې لیونۍ مور څخه یې جدا شو او بل زوی له لوږې نه په یوه خونه کې خپل ژوند له لاسه ورکړ وایي چې د خپل زوی مړ جسد یې نږدې یوه اونۍ له ځانه سره ساتلی و او چاته یې نه ورکوه چې خاورو ته یې وسپاري بالاخره ریزه ګل د خوب په حالت کې ده او د زوی مړ جسد یې په پټه خلک ورڅخه وړي او د ښخولو بندوبست یې کوي کله چې ریزه ګل له خوبه ویښېږي نو چیغې وهي په لارو او کوڅو کې د خپل مړ ماشوم لټون کوي او بیا یې نه ویني یولس نور کلونه هم د انسانانو په شکل کې وحشي ځناورو په منځ کې تېروي ماشومان یې په لارو او کوڅو کې په تیږو او ډبرو ولي او یوه ورځ یې د کوم ماشوم لخوا د ډبرې په ویشتلو سره یوه سترګه هم له منځه ځي او د تل لپاره وړندېږي بلاخره ریزه ګل د زیات یخ او ناروغۍ له امله مړه کیږي او د تل لپاره د نامردې بې رحمه او نازانې دنیا سره خدای پاماني کوي د ریزه ګل د ښخولو لپاره د کندز له ښاروالۍ څخه مرسته غوښتل کیږي تر څو یې د تکفین بندوبست ورته برابر کړي خو ښاروالۍ د دې کار په شا کیږي او ورته هیڅ هم نه کوي وروسته د سیمې یو غیر مسؤول قومندان د هغې جنازه او تکفین کار په غاړه اخلي او خاورو ته یې سپاري دا مې د ټولنې هغه دردونکې کیسه ده چې موږ ټول ورباندې باید خجالت اوسو او د یو بې وزلې او لیونۍ خور په حق کې باید ځانونه پړ وګڼو افسوس دی وي.